السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. په دې هیله چې ټوله راته روغ او جوړ شپې ورځم پوښله کوم مې به سره پیل کړو. یو ځل بیا د هندوستان څخه هیله کوم چې زما یوټیوب چینل نوی سبسکرایب زما یوټیوب چینل د سر سبسکرایب او تر څنګ بل آیکن هر عمر مو او ویډیو در سره لایک هم کړی. دا ډیره په زړه پورې ویډیو ده. دا هم د سټایلي ایډئ په اړه ده. په سټایلي ایډئ څه ډیره راڅخه غوښتنه هم کړې وه چې یو څو ویډیوګانې د سټایلي ایډئ په اړه جوړ کړم. مو هم د همدوی مطابق به د سټایلي ویډیوګانې چکې زمونیت نه ده چې یو څو ویډیوګانې درته دغه ویډیو چې ده ډیره په زړه پورې ویډیو د سټار د ایډئ یعنې څنګه کولای شو چې د ستوري په نشان سره یوه ایډي جوړه کړو یعنې بغیر د نوم نه هسه په ستوري سره جوړه کړو. روبه شي ټچ وی پی ان کې به تاسو خپله خوښې یو ټچ وی پی ان دغه ټچ وی پی ان تاسو په زما بلاګر کې د تر نورې سټایلي ایډیوګانې په هغه ترتیب سره په هغه بلاګر کې به تاسو ډاونلوډ کړای وي. نو تاسو کانې وینډ ډاونلوډ کړئ ویډیو ته لاندې لول شي په بلاګر کې پېد کوم دلته ځې چې کوم بیا کې دغه ویډیو لاندې به زه هم دې لینک بیا هم پریت وی ده هم دې ټچ وی پی ان هم دې بلاګر لاندې تاسو په پریت هغه ته ډاونلوډ کړئ. روبه شي ته په دغه ټچ وی پی ان کې به تاسو چې کوي دغه سپین هیواد انتخاب کړئ. نو کنیکټ پکې نو کنیکټ شو په کومې به سره نو لوړ به شي تاسو په کومې به سره لوړ به شي دلته دغه کوم نشانه چې نوټ پټ کې مو کوم غي خې دي نشانه د ستار علامه نو دا علامه به چې په تاسو سره کپی دا به تاسو هم د همدې بلاګر نه د دې ویډیو لاندې بلاګر کې به لینک وی دی بلاګ لینک باندې کلیک کوئ سمدستي به تاسو بلاګر ته نو شي بلاګر څخه تاسو کاسې نه سره دونه تر چکر کپی کوي. نو لور به شي دغه لاس پست نه مخونه کپی کو او دغه لاس نه مه همر کپی کو ترڅو دغه چې کوم دغه لاس نیم په ترتیب سره به چې کوم تاسو په هر یو په ترتیب سره وچوئ. نو به شي دا به پیسټ کړئ. اوس به چې کوئ ریویل د چینج باندې به چوک کلیک وکړئ. باندې چې هر کله کلیک وکړئ نو دوستان تاسو هغه آی ډي چې شو په کمیابۍ سره چې ومنل شو. اوس به لوټ شي دلته به چې کوئ خپل خوښه پاسورډ ورکړئ چې کوم تاسو ورکړی دی. نو تاسو د هغه ورکړئ نو پاسورډ نو تاسو آی ډي چې شو په کمیابۍ سره په سټان علامې سره چې جوړ شو باندې ترتیب شو. روبه شي دلته کیز ادر نیم ته کیز نیک نیم ته زو کوړم چې دا آی ډي نور هم ښایسته ان ستړي کما نو دا اند به چې کلیک وکړي نو دا چې کلیک نو دلته به زه په پټ کوم زنه غوي خې دی به یو هغه ستړي نیک نومینه یې خیدا نیک نومینه به تاسو تر خپل دغه نیک نومینه زنه لوړ دی یعنی زنه هغه د دوه چور اپلوډ کما ولتنه زنه اکبلوي زنه نه کبلوي. نو زه غواړم چې د خپل خوخه د ستوري علامه سره مطابق یو خپل داسې نیک نیم ورته پورته کوم ترڅو هغه ستوري علامه سره دغه نیک نیم سره آی ډی نور هم ښایسته نه په زړه پورې جوړ شي. نور به شي زه دلته یو نیک نیم ته انتخاب او ما تاسو د خوخه سره دغه نیک نیم به هم همدې بلاګر کې بل لینک پریټ وی په لینک باندې چې کلیک وکړئ نو سم دسی په حال چې کوي تر خپل نو دغه کې من چې کو زه بل نیک نیم ته انتخاب او ما دغه کې به زه دلته یو نیک نیم ته انتخاب کوم ترڅو دا آی ډی نور هم ښایسته ولیدل شي. دبشه دا نیک نیم زو تر خپل من دا نیک نیم چې کوم دا غزا تر کپی کوم ته څو دا آی ډی څه شي خایسته ول دل شي اوس دا نیک نیم د انده هغه ته څو دا اکسپټ کوي کنه اکسپټ کوي. نو په دې شاس سره به تاسو دا وی پی ان چې په وی پی ان کې به سپین هیات شو چې کې انتخاب کړای نو دا په هم څه چکه نو دا چې ته نو دلته اکسپټ شو نو اوس یې کومه چې پروفایل کې کومه چې سره خایسته ول دل کی کنه لیدل کیږي. نو خپل آی ډی به ریفرش کړئ لول به شي په پروفایل ته ولول شي پروفایل کې بچ کې آی ډی به ریفرش کړئ. نو دا آی ډی چې شو د څه دغه سم نه لیدل کیږي نو زه غواړم چې دا به یو به هم تر په دغه دا به یو به هم باندې لګر نو زه غواړم چې بیا هم دا نه دغه رقم ته لیدل کیږي ای تو سه خپل پروفایل. نو اوس غواړم چې بل هم دا سه او دغه اغوست نیک نیم خو چې او دغه په نو نه استوري نه مسره خو نه ولیدل شو ا کوم چې مو غوښتل هغه کوم ته خپل خایسته ډیزاینی نه ولیدل شو نو اوس غواړم من چې یو بل نیک نیم ته انتخاب کما ترڅو دغه ایډی پر خایسته ولیدل شي. بشه دغه پرسنل انفورمیشن اکاونټس باندې کلیک وکړئ نو تر چې ایډیټ باندې کلیک وکړئ نو بشه ادرس نیم تا زید دلته یو بل نیم ته انتخاب ما بل سټایلی نیک نیم ته انتخاب ما تاسو دا آی ډی مې لور هم خایسته پر ولې لشي. نو دا که هم کوم د سن نیک نیم چې مو نیک نیم نه ډیر کې دی دا فیسبوک ځنه کله یې درمو د مت څکول راځي دا کړی. نو دا نیک چینل چې دا دغه متفز پورې ول شو ان شاء الله چې دا به هم حق ولې دلګي د سره به ایډي هارو مرو خایسته دلګي.
لوبشه دغه ځکه بچا کې پیسټ پکې دغه پیسټم کو د ټیک مارک لمن ته څو پروپایل کې شو شي یعنی ولیدل شي نو سه باندې کلیک کو نو تاسو یو نیک نیم چې ټایپ کوم یا بیسر شي کابل کو اوس پر راشه دلته په غټ فیسبوک کې به وینو چې سره کوم دلیل کې ریفرش پکو نو وینې زما ایډي په غټ فیسبوک یعنی غټ شین فیسبوک کې څمره ښایسته ولیدل شو نو دغه نیک نیم سره ایډي پر ښایسته خپل ډیزاینی ولیدل شو نو هیله لرم چې ویډیو مخه خوښه وي یم سم ترز د کړی وي نو دا ویډیو هیله لرم چې خوښه شې او کچره ویډیو مخه خوښه شې نو ویډیو درسره لایک او ترڅنګ چینل درسره سبسکرایب کړ او ترڅنګ بیل آیکن هرومر وای ته ته زما ویډیوګان د هڅنه مخې ته تاسو درشي د بل ویډیو نورو سټایلي ویډیوګان پر د پاینسټیپ چینل سره پته شې د ښه پامه.